أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو زه فرمان الله شباب تاسو سره مخاطب یم. زما نوم فرمان الله دی او تخلص می شباب دی. زه د کوهات د ګمبټ تحصیل یونین کونسل زیار شیخ لداد صاحب د خواجه خیلو کلي سره تعلق لرم. زما پیدایش 1991 زه په کال 1991 کې په خواجه خیلو کلي کې پیدا شوی یم او په قوم باندې مونږ شینوار یو. د شاعرۍ سره ډېر وړوکتوب نه تقریبا زه په 5م جماعت کې وم چې ما شاعرۍ سره شوق و. هغه ټایم به ما د ریډیو پاکستان پېښور پروګرامونه اورېدلو، نو بس هغې د وجې نه ما ولا شوق د شاعرۍ او دې شیونو سره د ادب سره پیدا شوی و. نو هغه ټایم نه زما شاعري کوله، افسانې ډرامې دا شیونه ما لیکلو. اوس هم شروع یم، خپل کوشش کوو چې موږ د پښتو ادب دپاره څه کار وکړو. زمونږ خاندان کې ډېر غټ غټ شاعران موجود دي، لکه عبدالرحیم سادا صاحب چې څه د تعارف محتاج نه دی، الحق شینواری، دغه شانتې عرفان الحق صاحب دی، دا ټول څه نه څه شاعري کوي. کوشش کوو انشاءالله چې تاسو ته د نن ویډیو کې زه خپل یو غزل هم تاسو سره شریکم. او د محبت سره ادبي ټولنې چې کوم تنظیم دی، په دې کې زه ما په مشاعرو کې شرکت هم کړی دی. ملګرو زه تاسو سره خپل یو غزل شریکوم. د هجران تورې تیارې ته مخامخ وم، د هجران تورې تیارې ته مخامخ وم، زه د کال په رنګ شپې ته مخامخ وم، د هجران تورې تیارې ته مخامخ وم، زه د کال په رنګ شپې ته مخامخ وم، د زړه سړیکې مې په شونډو کړې اسارې، د زړه سړیکې مې په شونډو کړې اسارې، غلی ودرېدم کعبې ته مخامخ وم، د چا حسن په زانګو کې زنګیدمه، د چا حسن په زانګو کې زنګیدمه، د یو ښکلي دروازې ته مخامخ وم، ما به ذکر په تسبو دستا کولو، ما به ذکر په تسبو دستا کولو، زه د مینې حادثې ته مخامخ وم، دستا مینا لکه خواب وا زوده وم، دستا مینا لکه خواب وا زوده وم، چې بیدار شوم میکادې ته مخامخ وم، د شباب هغه یو ښکلی مازیګر و، د شباب هغه یو ښکلی مازیګر و، هغه ماته زه هغې ته مخامخ وم، زه د کال په رنګ شپې ته مخامخ وم، د هجران تورې تیارې ته مخامخ وم، زه د کال په رنګ شپې ته مخامخ وم. ډېره مننه، شکریا. سینګار دغه وختونه دي خو خوند نه کوي، څومره سینګار دغه وختونه دي خو خوند نه کوي، باغ کې اوس هم هغه ګلونه دي خو خوند نه کوي، چې د مطرب ګوتو نه هغه رنګ اوس چرته لاړو، چې د مطرب ګوتو نه هغه رنګ اوس چرته لاړو، هغه رباب هغه تارونه دي خو خوند نه کوي، زما رخسار پکې د فکر نندارې خوروي، زما رخسار پکې د فکر نندارې خوروي، زما بلا شان تصویرونه دي خو خوند نه کوي، ما چې لیکلو ستا د پاره په وړو لاسونو، ما چې لیکلو ستا د پاره په وړو لاسونو، یاره بې شمېره غزلونه دي خوند نه کوي، کله مې تا ته کله خپلې بې وسۍ ته بوزي، کله مې تا ته کله خپلې بې وسۍ ته بوزي، ولا خواږه خواږه یادونه دي خو خوند نه کوي، باغ کې اوس هم هغه ګلونه دي
خوند کوي سمره سنگار دغه وختونه دي خوند کوي باغ کې اوس هم هغه ګلونه دي خوند کوي تا وخت راکولو یو جهان منم.